السلام علیکم. دا ویډیو تاسو وکړه په دې کې یو ماشوم دی د سا انتهایی زیات تکلیف دی او په زور زور سا اخلي. نارمل د اکسیجن لیول چې کوم دی زمونږه د هر انسان چې کوم دی دا په د بغیر د اکسیجن دا 95 وي. د دې ماشوم چې کوم مونږ کتلو دا 43 دی. دا انتهایی خطرناک لیول دی. د له مور د سینا خټایټ تللی دا وې د تر سینې تکلیف ته ګوګل وهي او چې ستړی کیږي نه. دا انتهایی خطرناک فعل دی. د دې وجنه ماشوم وفات کېدل شي. دا خو یو ګډ لک چې دا ماشوم راغلو بیا موږ ایچ ډي او ته شفټ کړلو، اکسیجن وته ولګید او شکر دی ماشوم بچ شلو. کله چې هم د سینا انتهایی زیاته خراب شي لکه څنګه دی لیول کې چې خراب شي و یا کدا د نمونیا د وجنه دی، کدا مطلب شری ماشوم ته شوی دی یا بل د سینې زخم جوړ شوی دی، انفیکشن شوی دی، دغه د وجنه سا انتهایی خراب شي ماشوم په زور زور سا اخلي چې د بدن کم ریکوایرمنت اکسیجن دی دا پوره کی. کلم چې د اکسیجن لیول یا مطلب سینې کې زخم جوړ شي د ماشوم په زور زور سا اخلي او د سره د ماشوم ګوګل وهي یا مطلب د چجونه لاندې په دې ځکه د ډوغل کې جوړیږي د سبکاسل ریسیشن وي یا د سارپتار سیوا شي د ډیره پاره چې د اکسیجن پوره کی. کله هم چې د علامات کیږي نو پکار دا چې مونږه ماشوم سیده هسپتال ته ورسو، د الته داخلول غواړي، د اکسیجن لګول غواړي، د نیوبلایزر لګول غواړي، بار بار نیوبلایز کول غواړي او د زخم انجکشن وته کول پکار دي. او چرته به هم د ماشوم سینه دا سینه تړي ماته استوي چې دا د سینې کم حرکت چې کم دي دا محدود کوي او دا انتهایی خطرناک دی. د دینه ماشوم مړ کېدی هم شي. کلم چې بیا زم تاسو بیا ویم چې کلم ماشوم ته د علامات پکې ظاهر شي پکار دا چې په ټایم باندې خپل ماشوم هسپتال ته د داخلو د لپاره شفټ کړي او خپل ماشوم صحت چې کم دی او ژوند بچ کړي.